اداکاره نادیه ګل څنګه غلط کارونه کوي او څنګه د پیسو لپاره له خلکو سره په هوټلو کې شپې کوي. که غواړئ چې د نادیه ګل همدا غلطه ویډیو هم وګورئ او چا چې هوټل ته راغوښتې وه او همدا غلط کار یې ورسره کړی و د هغه خبرې هم واورئ، نو دا ویډیو تر پایه وګورئ. دا هر څه در سره په همدې ویډیو کې شیر کوم. خو د ویډیو له شروع کولو نه مخکې که تاسو تروسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل پښتون ټایم همدا اوس سبسکرایب کړئ. نادیه ګل چې د پښتو ژبې مشهوره او تکړه سندرغاړې ده، ویل کیږي چې هغه د سندرو ویلو سره سره په هوټلو کې له خلکو سره شپې کوي او همدغه غلط کارونه کوي. د نادیه ګل په اړه یو کس قصه کوله چې نادیه ګل د مری په یو هوټل کې ما په 20,000 روپۍ همدا غلط کار ورسره کړی. هغه وایي چې زه مری ته په چکر تللی وم، د مری په یو هوټل کې مې شپه راغله او همدې غلط کار ته مې زړه وشو او د همدې هوټل منیجر ته مې وویل چې زما دغه غلط کار ته زړه شوی دی، چیرته کومه جنۍ راته راوغواړه. منیجر دوه درې جنکیانې راوستلې چې په دغو کې خوښه کړه، خو ما ته یوې هم خوند رانه کړ. بیا راته وویل چې که پیسې ډېرې لرې نو نادیه ګل هم درته راولم. زما هم زړه صبر ونه کړ او ورته ومې ویل چې خیر ده، پیسې دې ولګي خو ته یې راوغواړه. کله چې د هوټل منیجر نادیه ګل ته ټلیفون وکړ او هغه راغله، ما چې هم د نادیه ګل ډانسونه او هر څه کتلي وو نو زړه مې صبر ونه کړ. نو له هغې سره مې په 20,000 روپۍ د شپې خبره ډن کړه. دغه کس وایي چې ما ورسره ټوله شپه همدغه غلط کار وکړ. دغه کس وایي چې له نادیه ګل څخه مې په هغه شپه ویډیو هم جوړه کړه او نادیه ګل ته مې وویل چې دغه ویډیو به ما سره پرته وي او زه به یې کله ناکله ګورم او ستا تنده به پرې ماتوم. او نادیه ګل هم اجازت راکړ. خو له هغې نه وروسته دغه کس دغه ویډیو له موږ سره شریکه کړه. که غواړئ چې تاسو هم دغه ویډیو وګورئ او د نادیه ګل نمبر هم ترلاسه کړئ، د نادیه ګل دغه ویډیو او نمبر به تاسو ته ضرور میلاو شي. خو اول زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ او بیا موږ ته کمنټ وکړئ، دغه هر څه به تاسو ته په ریپلای کې میلاو شي او نورې داسې خوندورې ویډیوګانې به هم زموږ له چینل څخه تاسو ته میلاویږي.